بل هم رځو که چېرته مونږ شاپیفای غواړو پیل کړو نو د کوم سوال سره مخ کېږو آیا شاپیفای خپله یا نورو کومو برخو له لارې مونږ کولی شو تر څو دغه خپل مشکلات حل کړو. لومړی هم شاپیفای هیلپ سنټر که چېرته مشکل سره مخ کېږو مستقیما د شاپیفای هیلپ سنټر سره تماس کې کېږو د دغه ټیکنیکل ایشو ده یا دغه مشکل دا څنګه حل کړمه نو دوی موږ سره ډېر په عجله سره ډېر په ښه شکل سره 24/7 موږ په تماس کې یو مشکل حل کوي. شاپیفای اکیډمي چې دغه هم یو ځانته پلیټفارم دوی لري شاپیفای اکیډمي د دغې له لارې موږ تاسو ډېرې زده کړې کولی شو په انګلیسي کې چې سایټ ادرس یې د academy.shopify.com انګلیسي کې کولی شئ دغه سایټ له لارې ډېر زیات معلومات ترلاسه کړئ. شاپیفای کمیونټي فورم دغه هم یو بل اپشن دی فورمز دي هلته تیار پوسټونه د مشکلات شیر شوي دي ورته جوابونه ورکړل شوي دي. community.shopify.com دغه ادرس دی د دې له لارې هم کولی شو معلومات ترلاسه کړو. او فالو شاپیفای یوټیوب فار ټوټوریلز دوی خپل یو یوټیوب چینل هم لري هغې نه هم کولی شو چې زیات معلومات ترلاسه کړو. نو موږ سپیشل کلاسز هم لرو د شاپیفای په برخه کې هغه کسان چې علاقه لري طبعا دغه آنلاین بزنس یا ای کامرس روزمره د تغییر په حالت کې وي ځینې وختونه تغییرات راغلي وي او موږ د یوټیوب له لارې یا ګوګل له لارې یا ای آی له لارې نشو کولی همغه مشکلات ډېر زر حل کړو. ډېر مشکل مثلا وخت ضایع کېږي نو کولی شئ موږ سره تاسو سپیشل کلاسونو کې اشتراک وکړئ. موږ تاسو سره په مخامخ بڼه فیس ټو فیس آنلاین ویبنارونه لرو او که فزیکي ډول هم موږ په خپل فزیکي سنټر کې فزیکي کلاسونه لرو خو هغه څوک چې په آنلاین بڼه علاقمند وي کولی شي موږ سره سپیشل کلاسونه واخلي او موږ د دوی سره آنلاین درسونه لرو. موږ هلته بیخي ډېر داسې ډیپ ډاون پراکټیکل درسونه به وي او که چېرته مشکل سره هم څوک مخ کېږي موږ ورته په همغه لحظه کې رسیدګي کوو او دوی مستقیما موږ سره په تماس کې دي. نو ټول درسونه به په سپیشل کلاسز کې چې دي هغه هم عملي وي په عملي بڼه به مخکې ځي تیوري دغه شیان به زیات نه وي او همچنان به موږ په عملي بڼه تاسو سره سایټ جوړوو. موږ تاسو ته د شاپیفای ماډلز ښایو چې کوم کوم ماډلز دي څه ډول پروډکټ پیدا کړو څه ډول مثلا دغه شیپ کړو خپل کاسټمرز ته او نور مسایل نو ټول به عملي کار وي په اکاونټس باندې. نو وروستیو کې یو مهم یو کوټ ده یو وینا ده د مارک ټوین The secret to getting ahead is getting started. که وغواړو ژوند کې موفقه شو بریالي شو یا مخکې لاړ شو پیشرفت وکړو نو پیل اساس دی. که یو څه څومره زر پیل کړو زر کامیابیږو نو یوازې توقعاتو او یا هم زده کړه شاید بسنه ونه کوي بلکې موږ تاسو عملي اقدام پراکټیکلی خپل کارونه مخکې یوسو. نو بیا هم ډېره زیاته مننه د ټولو دوستانو نه ده چې زموږ درسونه مو تر دې دمه تعقیب کړل. انشاءالله موږ راځو اوس عملي پراکټیکل سټور ډیزاینینګ یا هغه څه چې موږ تاسو په دې درسونو کې بیان کړل ټول به انشاءالله اوس په عملي بڼه باندې موږ تاسو ترسره کوو چې ټول کارونه څنګه ترسره کېږي څنګه ډول کار کوو او دغه اپشنونه چې موږ ذکر کړل څنګه کار کوي. نو راځو نورو درسونو ته تاسو بیا هم ډېره زیاته مننه هیله ده زموږ سره تر پایه پاتې شئ. خوشحاله اوسئ. ډېره مننه.